تاجرانو ته هوټل والو ته چې د دې کم بلونه یې په محکمو کې یا خوراک دلته وکړي بیا د هغې بل په پېښور کې پاس کېږي نو د هغې دپاره اگزمشن سرټیفیکیټ په کار ټیکس اگزمشن اوس حکومت خو اعلان کړی موږ دغه هم نه منو چې د 2023 پورې دا ټیکس مستثنا کړی دی ملکن ډیویژن خو د هغې باوجود بورډ اپرین اوس یو چټۍ ډي سي ته کړې ده چې ته به چاله اگزمشن سرټیفیکیټ نه ورکې نو دا حکومتونه په دې ملک کې څو دي آیا عمران خان د دې ملک وزیر اعظم دی دلته کې وفاقي کابینه چې پیسې فیصلې کوي هغه به دلته امپلیمنټ وي که نه بورډ اپرین یو ځان یو بل حکومت دی چې هغه به د حکومت د پالسونه جدا دلته کې د خلکو هغه معاشي معاشرتي ژوند چې دی هغه په تیاره کې ساتي او په هغو باندې منوي ټیکسونه لګوي نو چې ټیکس مستثنا دی بیا پکار دی چې ڈی سی د دې باونډ دی چې دا ته لیکلی وی چې دلته کې د 2023 پورې ټیکس نشته نو هغې مونږ پرون هم تلم یو کس سره ما درخواست د هغه د رینیول دپاره وکړو د اگزمشن سرټیفیکیټ نو په هغې کې ما ته هغه چټۍ وښوشه چې یاره مونږ مجبور یو چې مونږ دا اگزمشن سرټیفیکیټ نشو ورکولی نو د ټول نه اهم خبره دا ده چې یاره دلته کې مونږ اول نه ټیکس نه منو د 2023 وروسته هم نه منو خو موجوده چې کوم موافق حکومت کړې ده مهرباني کړې ده پکار چې په هغې باندې پوری طور عمل کیږي.